په لغمان ولایت کې له 900 مڼو کورنۍ سره د بیلابیلو خوراکي توکو مرسته د عربي ټولنې لخوا ترسره شوه. په یادو مراسمو کې چې نن سه شنبه د سور په 12 نېټه له غرمې وروسته ترسره شول، پر مهال د لغمان والي سربیره د کډوالو بیرته راستنیدونکو چارو رئیس، د کرنې او مالداري رئیس، د مرسته کوونکي موسسې مسؤلینو او یو شمېر مرسته اخیستونکو ګډون کړی و. لغمان والي محمد آصف ننګ د یادې مرسته کوونکي ټولنې څخه مننه وکړه چې د روژې مبارکې میاشت کې د خیر کار وکړ. نوموړي وویل عربي هیوادونه له افغانستان سره په 12 بیلابیلو مواردو کې مرسته کوي. هغه وویل یاده مرسته چې له 900 کورنیو سره ترسره شوه، تر یوې اندازې پورې به د ګڼ شمېر کورنیو ستونزې راکمې کړي. په دغو مرستو کې وړه غوړي، وریژې، لوبیا او نور توکي شامل ول چې په هرې کورنۍ باندې وویشل شول. ښاغلي ننګ د یادې ټولنې له مسؤلینو غوښتنه وکړه چې دې ته ورته نورې مرستې هم له بېوزلو کورنیو سره ترسره کړي. بلې خوا د مرسته کوونکې ټولنې د افغانستان د برخې مسؤول استاد ماجد ابن سعید د لغمان والي څخه مننه وکړه چې د مرستې د ویش په مراسمو کې له دوی سره ګډون وکړ. هغوی لغمان والي ته ډاډ ورکړ چې دې ته ورته نورې مرستې به هم په راتلونکي کې له بېوزلو افغانانو سره ترسره کړي.